ننګرهار کې شینوارو ولسوالۍ مقام ته څیرمه موټر بم چاودنه شوې. د ولی ویاندا تولا خوګیړنی وایي د دوی لومړني معلومات ښیي چې په دې پیښه کې 15 کسان وژل شوي او 22 نور ټپیان دي. هغه زیاته کړې چې د وژل شویو او ټپیانو د هویت په اړه به وروسته رسنیو سره معلومات شریک کړي. د ننګرهار شینوارو ولسوالۍ مقام ته څیرمه د ملي امنیت پر قرارګاه موټر بم برید شوی دی. د ولی ویاندا تولا خوګیړنی وایي وسلوالو د ډله ییز برید پلان درلود، خو د موټر بم برید سره ټول بریدګر هم وژل شوي. د یادونه ده چې د افغانستان کرکټ وتلي لوبڅار بسم الله جان شینواري د کورنۍ و غړي د سړک غاړې بم چاودنه کې په شهادت رسېدلی دی. لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره.